سلام درنو لیدونکو د نن ورځې سو تازه او مهمو خبرونو ته خراغلاست د مینه یوټیوب چینل څخه په سر کې تازه او خبر دا ده چې ملي دفاع وزارت وایي تیر شپه د پغمان ولسوالۍ په باغ قاضي سیمه کې سلور هغه بی ام یو توغندي نیولې چې پر کابل ښار توغول کېدو په هدف ځای پر ځای شوي وو. همداراز د ولسمشر لومړي مرستیال امرلا سالی ویلي د پغمان په ارغندې کې څوارلس لوی بمونه نیولي دي. لومړی د ملي امنیت ریاست سرپرست ضیا سراج ولسي جرګې ته د خپل کاري برنامې پر مهال وویل طالبان لا هم د شلو ترهګرو ډلو لکه القاعده، لشکر طیبه، جیش محمد، سپای صحابه، حقانی د ختیځ ترکستان، خوزښت، د ازبکستان اسلامي نهضت او یو شمېر نورو سره اړیکې لري. هغه وویل حقیقت دا دی چې نه دایمي ملګري لرو او نه دایمي دښمن. هغه څه چې موږ ته تلپاتې دي زموږ ملي ګټې دي. د دې لپاره د ملي امنیت عمومي ریاست په ځیرکتیا، درایت او استقامت د ملي ګټو د تامین او ساتنې لپاره مبارزه کوي او قرباني ورکوي. د ملي امنیت مشر وویل دغو ترهګرو ډلو د ځانمرګو، د پیر پلور او پور اخیستلو مارکیټ جوړ کړی دی او د یو بل له امکاناتو په ښه توګه استفاده کوي. د نوموړي په وینا طالبان د کراچۍ او پېښور له امنو سیمو مرکزونه غواړي افغانستان له کړکېچ سره مخ کړي. هغه زیاته کړه حقیقت دا دی چې نه دایمي ملګري لرو او نه دایمي دښمن. هغه څه چې موږ ته تلپاتې دي زموږ ملي ګټې دي. د دې لپاره د ملي امنیت عمومي ریاست په ځیرکتیا، درایت او استقامت د ملي ګټو د تامین او ساتنې لپاره مبارزه کوي او قرباني ورکوي. دوهم افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد ویلي د پاکستان او افغانستان ترمنځ اړیکو پراختیا به د دې لامل شي چې سولې پروسه کې لا پرمختګ رامنځته شي. موږ د تاوتریخوالي کمیدو او اوربند برخه کې د پاکستان له ملاتړ هرکلی کوو. ښاغلي خلیلزاد همداراز سوداګرۍ، ملي حاکمیت، دوه اړخیزې اړیکو او د یو پر بل ضد د خاورې نه کارونې برخه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د هوکړې ستاینه او هرکلی کړی دی. نوموړی کابل ته د پاکستان لومړي وزیر عمران خان سفر د دواړو هیوادونو ترمنځ همکاري برخه کې مثبت بللی او د لا نورو همکاریو هیله یې کړې ده. دریم د ولسمشر لومړی مرستیال امرلا سالی وایي پر کابل پوهنتون د دریو برید کوونکو دوسیه راتلونکې اونۍ محکمې ته سپارل کېږي او یادې دوسیې به پرته له سانسوره له خلکو سره هم شریکې شي. له دې وړاندې ښاغلي سالی پر کابل پوهنتون د برید د یو طرح له وژل کېدو او د دوه نورو له نیول کېدو خبر ورکړی و. ښاغلي سالی د کابل امنیتي غونډې په نننۍ ناسته کې د یما سیاوش ترور او کابل کې راکټي بریدونو ته په اشارې ویلي چې که څه هم د دواړو بریدونو په اړه کوم پرمختګ او اسناد نه دي ترلاسه شوي خو لا هم یادې قضیې تر جدي څېړنو لاندې دي. ښاغلي سالی ویلي نن په لسو نورو ولایتونو کې د امنیتي میثاق پلي کېدو لپاره یې لومړنۍ ویډیو غونډه هم پیل کړې ده. څلورم د پاکستان د مخالفو سیاسي ګوندونو مشرانو پېښور کې د یوې سترې ولسي غونډې پر مهال پر لومړي وزیر عمران خان غږ وکړ چې د سیاسي او اقتصادي ثبات رامنځته کولو په هدف دې ژر تر ژره له واکه لاس په سر شي. په غونډه کې د دې اتحاد مشر مولانا فضل رحمان د مسلم لیگ نواز ګوند مرستیالې مشر مریم نواز او پپلس ګوند مشر بلاول بوټو زرداری تر څنګ د زیاترو اپوزیسیون ګوندونو مشرانو او استازو ګډون کړی و. مخالفو ګوندونو ادعا وکړه چې د تحریک انصاف اوسنی واکمن ګوند په ټاکنو کې د درغلیو په اساس مخته شوی او واک ته د همدې ګوند له رسېدو سره په پاکستان کې اقتصادي او سیاسي بې ثباتۍ پراخې شوې دي. پر اساسي قانون بشپړ عمل په سیاست کې د پوځ او استخباراتو نه لاسوهنه، خپلواک پارلمان، خپلواکه محکمه، پاکې او رڼې ټاکنې، د بیان ازادي او د ترهګرۍ ختمېدل د دغه غورځنګ مهمې غوښتنې دي. درنو لیدونکو دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا او نورو خبرونو په پاکرب سپارم. د الله په امان.